فجی یو جهان مننه کوم موږ سره ناشته خو د زړه بیمار دی نو موږ له تکلیف نه ورکو او زی څو شعرونه وایم چې په ټوټ کور نه د مینې پیریان نه دي په ټوټ کور نه د مینې پیریان نه دي او ما به وجنې شیخ داسې آسان نه دي او دا خو داد د مصور د ښکلي پن په بوسو چا نوایي د ایمان نه دي د جنت په ورې پرې نه د رضوانه چې د وینې نه یې بوی د افغان ناظم سے توخواست کوم قریشی بابا داسی شاعری کړی دا چې هغه وایي چې کوئی ګوري نو داسی هر چا کی سوری دی او دومره د پچا کی غټ چا کی نری دی او جاگیردار کی څومره دی خپلو کی یو دی غریب خلک د لوبو بلوری دی او چرته یو نیم بده پلاره دی واخلي د دې دور زامن واړه ازاری دی چرته یو نیم بده پلاره دی واخلي د دې دور زامن واړه ازاری دی او بیا خپلی دی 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 کومه بلکی قریشی باندې راغلی خاپیری دی واه واه واه